Assalamu alaikum dear students. نن زمونږ ټاپک اف ډسکشن دی هیومن سکeleton. په دې ویډیو کې موږ په ډیټیل سره ډسکس کوو هیومن سکeleton. د دې نه مخکې چې کوم ویډیوزونه په هغه کې موږ کارټیلیج او بون په ډیټیل سره ډسکس کړیو. بون او کارټیلیج او د هیومن سکeleton جوړوي. هیومن سکeleton د بون او کارټیلیج نه جوړوي. سکeleton په هیومن کې ډیفرنٹ فنکشنز پرفارم کوي. فار ایگزامپل دا هیومن لا سپورټ ورکوي. دا هیومن لا څه ورکوي؟ سپورټ ورکوي. هیومن لا شیپ ورکوي. هیومن باډي لا شیپ ورکوي. بل دا پروټیکشن ورکوي هیومن باډي ته. په هیومن باډي کې ډیفرنٹ ارګنز دي. فار ایگزامپل هارت، برین، لنګز ایټسټرا. د ټولو طرح څه کوي؟ پروټیکشن ورکوي. بل دا موبیلیټي کې هم هیلپ کوي. هیومن چې د یو ځای نه بل ځای ته موومېنټ کوي نو دا د سکeleton د وجې نه کوي. ټیک شو. په ایډلټ هیومن کې سکeleton دا د 206 بونز نه جوړوي. په ایډلټ کې سکeleton د 206 بونز نه جوړوي. په هیومن بیبي کې سکeleton د 300 نه والا د 350 بونز نه جوړوي. بیا د ټایم سره دا بونز د یو بل سره فیوز کیږي او په ایډلټ کې دا 206 ته ریډیوس کیږي. په دې لیکچر کې موږ ډسکس کوو چې دا 206 بونز دا چرته موجود دي په هیومن سکeleton کې. د دې ټوټل کاونټینګ موږ په دې ویډیو کې په ډیټیل سره ډسکس کوو. هیومن سکeleton دا مینلی 2 پارټس ته ډیوایډ شوی ده. یو ته وایي اکزیل سکeleton او بل ته وایي اپینډیکولر سکeleton. اکزیل سکeleton او بل ته وایي اپینډیکولر سکeleton. اپینډیکولر سکeleton. اکزیل دا لفظ دا د ایکسز نه وته دی. ایکسز وایي سنټر ته. نو دا سکeleton دا سنټرل پارت اف سکeleton وي. سنټرل پارت اف سکeleton ته څه وایي؟ اکزیل سکeleton وایي. سنټرل پارت اف سکeleton is called axial skeleton. زما د باډي چې کوم دا سنټرل پارت دی د سنټرل پارت ته وایي axial skeleton. سیکنډ نمبر پارت دی اپینډیکولر سکeleton. اپینډیکولر دا لفظ د اپینډیجز نه وته دی. اپینډیجز اوټ گروث ته وایي. نو د هیومن باډي نه اوټ گروث هغه 4 limbs دي. 4 limbs and hind limbs. 4 limbs او hind limbs ته اپینډیکولر سکeleton وایي. 4 limbs means څنګه چې کوم لاس دي. hind limbs خپې. نو په دې کې چې کوم سکeleton موجود دي هغه سکeleton ته وایي اپینډیکولر سکeleton. اول منګه په ډیټیل سره ډسکس کوو اکزیل سکeleton. اکزیل سکeleton دا فردر ډیوایډ شوی دا 4 پارټس ته. اکزیل سکeleton دا فردر ډیوایډ شوی دا 4 پارټس ته. یو ته وایي سکل. ټیک شو. بل دی په دې کې سټرنم. بل پارټ دی ریبز او بل دی جی vertebral column. axial skeleton دا په 4 پارټس باندې مشتمل وي. skull, sternum, ribs and vertebral column. فرست نمبر دی skull. د دې نیک نه چې کوم ابو ریجن دی دی ریجن ته وایي skull. نیک نه چې کوم د ابو ریجن دی دی ریجن ته څه وایي؟ skull ورته وایي. دا skull دا د 4 types of bones نه جوړوي. سکلو دا مشتمل وي په 4 types of bones باندې. یو وی cranium bones. بل په دې کې present دي auditory bones. بل په دې کې وی neck bone او بل وی facial bones. په سکل کې 4 قسمه بونز موجود وي. cranium bones, auditory bones, neck bone and
facial bones. Cranium د دې skull چې کوم دا upper portion دی دا دې portion ته وایي cranium. دا cranium دا brain protect کوي. cranium دا جوړ وي دو 8 bones نه. cranium دا دو 8 bones نه جوړ وي. ٹھیک شو. د دې bones name او د دې location او د دې exact function دا موږ په upcoming videos کې ډسکس کوو. سیکنډ نمبر په skull کې present auditory bones. دې bones ته ossicles هم وایي ossicles یا middle ear bone ته هم وایي middle ear bone. په یو ear کې 3 bones present. stapes, malleus and incus. په human کې 2 ears دي نو د وجه نه ټوټل auditory bones په human کې څو وي 6 وي. ٹھیک شو. بل په skull کې neck bone present دي. neck bone دا په دې neck portion کې موجود دي دلته دا موجود دي. دته tongue bone هم وایي. it is also called tongue bone or hyoid bone. دا په نمبر کې یو وي. دا په نمبر کې څو وي یو. بل په skull کې present facial bones. facial bones دا د human face جوړوي. د human دا face د facial bones نه جوړوي. facial bones دا په نمبر کې 14 وي. دا په نمبر کې څو وي 14. د دې نیمز او د دې لوکیشن دا موږ په نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو. نو په skull کې ټوټل بون څو شو 8 + 6 + 1 + 14 ټوټل دا شو 29. په skull کې ټوټل څومره بون شو 29. دویم نمبر د axial skeleton پارت دی sternum. sternum ته breast bone هم وایي. په دې ځای کې چې کوم دا بون پریزنټ دی په دې سنټر باندې دې بون ته وایي sternum bone. دا په نمبر کې یو وي. دا په نمبر کې څو وي یو وي. ٹھیک شو. بل په axial skeleton کې present ribs. ribs ته په پښتو کې پښتۍ وایي. ٹھیک شو. دا ribs دا په 12 pairs کې axial skeleton کې present دي. 12 pairs دي او په دې 12 pairs کې ټوټل بونز دا وی 24. ٹھیک شو. دا ribs دا ribcage جوړي او په هغه ribcage کې different vital organs present دي. بل دی vertebral column. په axial skeleton کې بل پارټي vertebral column. vertebral column دته بیک بون هم وایي. کوم د چمنګا ریړ کې هډ دی وایي بیک بون. دا د هیومن په بیک سایډ باندې لوکیټډ دي. vertebral column دا د small bones نه جوړي. هغه small bones ته وایي vertebrae. هغه ته څه وایي vertebrae. دا vertebrae په vertebral column کې 15 قسمه وي. یو ته وایي cervical vertebrae. cervical vertebrae. cervical vertebrae دا په neck region کې د neck په بیک سایډ باندې cervical vertebrae located دي. دا په نمبر کې وي 5. دویم نمبر په vertebral column کې thoracic vertebrae وي. thoracic vertebrae دا په chest region کې located دي. د chest چې کوم بیک سایډ region دی التا thoracic vertebrae located دي. دا په نمبر کې وي 12. دا په نمبر کې څو وي 12. ساری cervical vertebrae دا په نمبر کې وي 7. ٹھیک شو. تل نمبر vertebral column کې lumbar vertebrae. lumbar vertebrae دا په بیک abdominal side باندې present دي. دا په نمبر کې 5 وي. دا په نمبر کې څو وي 5 وي. فورث نمبر په vertebral column کې present دي sacral vertebrae. sacral vertebrae دا هم په نمبر کې 5 وي. خو دا 5 دا پیوس شوي او دی یو پیس جوړ کړي. نو په نمبر کې دا ټوټل څو شو یو شو. بل لاست ونی په vertebral column کې caudal vertebrae. هم په نمبر کې
پور وي خو دا پیوز شوي ونه ورټیبري ته. نو په ورټیبرل کالم کې ټوټل بونز وي 26. ټوټل څو وي جي 26. 7 plus 12 plus 5 plus 1 plus 1 دا ټوټل څو راځي 26 راځي. نو دا وشو اکزیل سکلیټن. په اکزیل سکلیټن کې ټوټل بونز وي 29 جمع 1 30 और 24 54 एंड 26 80. نو په اکزیل سکلیټن کې ټوټل بونز دا 80 وي. کلیر شو. دویم نمبر د سکلیټن پارت ته هغه ته وایي اپنډیکولر سکلیټن. اپنډیکولر سکلیټن دا بیا فردر مشتمل په 2 پارټس باندې. یو ته وایي ګډلز او بل ته وایي limbs. اپنډیکولر سکلیټن فردر مشتمل په 2 پارټس باندې. یو ته وایي ګډلز بل ته وایي limbs. په هیومن کې د ګډلز 2 ټایپس دي. یو پیکټورل ګډل او بل وی فیلوک ګډل. ګډلزو دا د لیمزو د اکزیل سکلیټن سره اٹیچ کوي. ګډلزو دا لیمزو د اکزیل سکلیټن سره کوي اٹیچ کوي. پیکټورل ګډل دا پریزنٹ په شولډر کې. اٹ از پریزنٹ ان شولډر. دا پور لیمزو د اکزیل سکلیټن سره اٹیچ کوي. پیکټورل ګډل دا مشتمل وي په 2 بونز باندې. یو ته وایي سکیپولا او بل ته وایي کلیویکل. په یو ګډل کې 2 بونز دي. نو په هیومن کې 2 پیکټورل ګډلز دي. نو ټوټل بونز دلته څو شو جی دلته ټوټل بونز شو 4. ٹھیک شو. سیکنڈ نمبر دی پیلوک ګډلز. پیلوک ګډل دا هایند لیمزو دا د اکزیل سکلیټن سره کوي اٹیچ کوي. د اکزیل سکلیټن سره څه کوي هایند لیمزو اٹیچ کوي. دا په هپ ریجن کې لوکیټډ. په یو پیلوک ګډل کې 3 بونز موجود دي. 3 یو ته وایي ایلیم بل اسکیم او بل پیوبس. دا 3 بونزو دا یو بون ته پیوز شوي. یو بون ته پیلوک ګډل دا هم په نمبر کې 2 وي. نو د دې وجه نه ټوټل بونز په پیلوک ګډل کې 2 وي. سیکنډ نمبر پارت د اپنډیکولر سکلیټن limbs. د limbs 2 ټایپس دي. یو 4 limbs او بل hind limbs. په یو 4 limb کې 30 بونز دي. په یو 4 limb کې 30 بونز دي. مطلب زما دا لاس ته نو د دې ځنه والا د دې ځې پورې څومره بونز دي په یو 4 limb کې 30 بونز. په هیومن کې 2 4 limbs دي. نو د دې وجه نه ټوټل بونز به 4 limb کې وي 60. دا موږ ان شاء الله په نیکسټ ویډیوز کې په ډیټیل سره ډسکس کوو. بل هایند لیمز. نو په یو هایند لیم کې 30 بونی. ٹھیک شو. په هیومن کې 2 هایند لیمز دي. نو ټوټل به دا څو شي دا به ټوټل شي 60. نو په اپنډیکولر سکلیټن کې ټوټل بون څو شو 4 plus 2 plus 60 plus 60 دا ټوټل شو 120 او 126. په اپنډیکولر سکلیټن کې ټوټل بونز وی 126 پلس 80 دا ټوټل څو شو دا ټوټل شو 206. ٹھیک شو. نو په هیومن سکلیټن کې ټوټل بونزو 206 وي. دا د هیومن سکلیټن یو جنرال اوورویو و. په نیکسټ ویډیوز کې موږ هر یو پارټو په ډیټیل سره ډسکس کوو. تھینک یو.